علیہ الصلات والسلام بیان غالباً دیزے پورے مارس کڑے ہو چہ عیسیٰ علیہ الصلات والسلام پہ کوٹا کی دیکھ پل قوم گیر کر او بیا دوی اراده د هغه د قتل وکړه. نو دغه وخت کې جبرائیل علیه الصلات والسلام ورته وویل چې خدا تاسو ورننوځی او تاسو کې چې کوم مشر سردار دی ا دې ورننوځی او دا دې روباسی او بس قتل کړي. مشر سردار چې ورننه وته ازرائیل جبریل علیہ السلام د پاسنا چت سوریک او عیسی علیہ السلام ته اسمانونو ته وخیجو او دغه سردار د دوی چې دی هغه د عیسی په شکل شو چې واپس راووت وی هغه خود نه نشته. قوم ورته وی چې ته یې کنه راوینی و مړیک چې مړیک نو ساچ تی و تا غ بیا په خپل شکل شي. دغه مقام کې دی قوم کې دولس فرقې جوړې شو. دولس واړه فرقې فی الحال په نصارا قوم کې موجود دي. قرآن کریم اس د دو قسم شبو ازالہ کئی. یو دا چی عیسیٰ علیہ السلام متعلق عام خبر داو چی آغا خپل قوم قتل کرے دے. قرآن کریم داغے ازالہ اکڑا چی وما قتلوه وما سلبوه ولیکن شبہ لہم. عیسیٰ علیہ الصلات والسلام نہ قتل شوے دے او نہ پا صلیب خیجولے شوے دے بلکہ اغا خپل مشر دوی تا دا عیسیٰ پا شکل شو اغا دوی قتل. بل خبر دا مرگ وا غالباً تیرہ جمعہ ماتا اس تسلق گوندے ویلی چھ دے وقت کے مرزایان ہم خلق و توائی چھ قرآن کے راغلی دی چھ عیسیٰ علیہ السلام مر دے. اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا نو متوفیق باندے ما تاستا تفصیل سرا عرض کرے ہو چھے متوفیق لغت پا عربی کی قتل پکار دی چھے توفا پا عربی کی پکم مانا رائے سی. بیا گویا علماء مفسرین فرمائی چھے متوفیق نا مراد مرکش نو دلتا دے عبارت کے تقدیم تاخیر دے. تقدیم تاخیر دا مانا اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی رافعک الی ومتوفیک بعد نزولک. اے عیسیٰ دے وقت کے تقوم رئیسار کرے زد دوی نتا بچکو مو زانتا دی اچھتو او ومتوفیک بعد نزولک دا اسمان نا چرا کشی بیا با دی مرکوم زکا چه زما قانون دے چه کل نفس ذائقت الموت ار یو نفس با ذائقت مرک سکی نو بیا با تا مرکی. عزیزانو یو عجیبہ خبر بلا دا
پدی پی خور کی یو جماعت تے دے قادیانانو داغی یو امامو قاضی یوسف بے ورتوی دے مردان نبراتلو دلتا بے قادیانانو تا دے جمعی منزور کول اتفاق دا سی اوش چه زمونگ علاقه کی او سڑه او آغا پا دی پی ڈبلو ڈی کی او اوورسیر او آغا سر اشنائی جوڑا کڑی و آغا قادیانه او آغا پی سدم ماما چوله او ما تیوی چه زی قادیانه کی گا مالو شک کی گی نو وی چه تا خو نور چاڑو او نوی نو مال خبر دادا چه انشاء فلیومن و انشاء فلیکفر کده چا خوخی مسلمان دیشی و کده چا خوخی کافر دیشی و پاکستان که ارا ورز دنیا سوک سوشلسٹ کی گی و سوک کمیونسٹ کی گی و سوک یہودی کی گی و سوک عیسائی کی گی و سوک آرامی کی گی و سوک سکی گی سوک سکی تم یو آرامی پا کے صحیح قادیانیش آغوی چی یا با تا دی قادیانانو سرباز کے او یا ز قادیانے کی گو زما پلار جوندے او خدای دیو بخی آغا ماتوی چی ٹک دا کنا کتا دی قادیانانو سرباز نشکولے بیا تاڑو مولانے ماوی خدر میدان تے کئی ٹیم والا فکس شو او دو ملیان دا غوی یو دا سیول کوارٹرو کی چی کم جماعت تے دا قادیانان او یو پا مالگو منڈی کی چی کم کسان نواتی دا چاگی تتس محلوی خدای خبر گل باچا جی دا کتس دا آغی کی دا قادیانانو چی کم جماعت تے اغا قاضی یوسف او دا دی سیول کوارٹرو دا جماعت امام دا دواره دا شپیراوسته و ماسخوتن ات بجه تقریبا خبری شروع شد خبری چه ما آغی سر اوکده نو پا دی نتیجه او رسیدم چه دی که علم نیشتا دا دکوسلی مار دی نو دکوسلی مار و سر با دکوسلی ماری که ما ورتوی چه خبر دادا لکه تاسو اس باس شروع کوئی ده پیغمبرانو او بیا دا باس راضی پا قرآن و پا حدیث کی بیا دا قرآن متعلق خدای ویلی دی چه لاس باورتن لگه چه سو پوری دی او دس نی کرد نو مونگ او تبا اول پا دی او دس زان پویو چه پا او دسم سر پویگو خو بیا با مخ که قرآن تزو او که پاو دسم سره نپویگو نو بیا با قرآن تا مخ کی نزو ما تاوی چه پاو دسنگا نپویگو ده قاضی یوسف را تا ما او دس تا عربی کی چوی وی او دس تا عربی کی وزو وی مال دا لفظی وزو که وزوش یا ویزوش وزو وزو ویزو پا زور پا پیخ او پا زیر سر که وزوشی نو چه معنی شوا او که وزوشی پا زور نو بیا چه معنی شوا او که ویزوشی نو بیای چه مانا شو ما تیوی دا سره پکی نور لغتو نا کم زی مال پا ایمان دادره وڑا پکشت ویزو وزو او وزو
وی مون خوبا دا یو ٹھکے پخوان از دادے چی وضو او دس کولتا وی مخلاص بینزلو ملزما پخوان از دادی چی وضو مشتا اس بزدر توخی وی بدا پریدا ملدا زکا نپریدم چی تا پا او دس نپریدن و قرآن تا بلاس سنگوڑی ویل خب دی زن پوئے گا خلاص شو اگر ٹیک ادار ناس تو چا سو قادیانے کے در ماور توی چی لگ مخ کی بلار الحمد للہ رب العالمین دا دین مخ کی سشے دے وی بسم اللہ دا مائی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا اول کی کم حرف تے ویلی بے دا مال دا بے ابتدا بیا پا کم حرکت شوی دا ویلی پا زیر ماوی اللہ دا قرآن ابتدا پا بے ولی اوکڑا او دا بے بیا پا زیر ولی اوکڑا بسم اللہ ولی اونوی یا بسم اللہ ولی اونوی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ولی اونوی للگلش ما تیل تباس نہ کیسے آڑے آچے پدیم پوئی کہ عیسیٰ علیہ السلام مر دے کہ جوان دے دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام نرس تو بل پیغمبر راضی کن راضی ماننا خبر دادا چه دا طول خبر دا قرآن منس کرا گلی نو چه تاول دا قرآن بے او دا بے زیر نپی جنی نو دا قرآن منس تاسو پا ایمان ہوئے چالی بیتیس چانی ویلی اگا الحمد ویلی اول با لب بیتیسی سی پارا ہوئے این رست با بیا الحمد شورو الحمد چه شورو کیم نو الف لام زر الو حیمیم زر حمو دا الف تے و دا لام دے و دا بید و دا حید و دا جیم دے و دا دال دے دا حروف دی چنی پی جندریم الحمد تنشن چاپ دنیا کی دا سکڑی دی چالب بیتی نی ویلی الحمدو نی ویلی و قرآن دا منز شروع کرے یو دا قرآن زدہ کرے یو ملا دا سے او خایا یو قرآن خان دا سے او خایا شروع با دی ابتدا نہ کر بلا یو دراز خبر در تو دا قرآن پیغمبر پا درویش کالا کس دا کرے پا درویش کالا زمانہ دا نبوت کل درویش کالا وا بیا دا قرآن نا سیوان اور طول کتابو نا چی دی یک دم مکمل کتاب بدا اسمان نراغے و پیغمبر تا بور کریش پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا کی پر سلوی ختم کال شورو شوا او پر جبل رحمت باندے پر درویشتم کال باندے الیوم اکملت لکم دینکم باندے ختم شو درویشت کالا پر رسول اللہ لگی دلی دیو دا قرآن پر درویشت کالا کس دکڑے دیکھے راز سو دیکھے راز داو چنور کتابونا یک دم راغے وقتی قانونو پیغمبر شتا قانونم شتا پیغمبر لارو قانونم ختم شتا بل پیغمبر رازی بل قانون برازی بل رازی بل برازی بل رازی بل برازی پا دے درویشت کالا دے دا پاراو لگے دا چھ دا قرآن دا پیغمبر او دا صحاباو پا رگ و ریشک ننوزی او بیائے پا دلا تنظیم باندے بل تاو خی زکا چھ دا نظام با تر قیامتا پوری چلی دے نرستو با بل کتاب نرازی دا دیدا سی خبرش لکه او ماشوم تا استاز تراولی چی جیده تا قرآنو خواه او ماشوم تا استاز شروع که الحمدللہ رب العالمین ها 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 ورس پی تیره کی او پی ورس کی من الجنت و الناس تا ورسی دا قرآن با دی ماشوم تا زدش چه سو پوری دو سلور کالا پی نئی لگود او دو سلور کالم قرآن با علز دکی پا دو سلور کالا کی با خالی
حرفونه او پی جدی زور زیر غړونده پیش وغیرہ وغیرہ دا به او پی جنی. تاسو دا جماعت کی چناستی مولانا سیوا تاسو وای چی وقف لازم وقف جائز دا پی جنی. وقف لازم چاہتا وی وقف جائز چاہتا وی وقف بکم زے کی کے وقف بکم زے کی نکے دا ٹول دے قرآن خانو تا ورزی قرآن ویلے دے تلاوتونا کوئے دا پی جنی. اخفا بکم زے کے اظہار بکم زے کے غنہ بکم زے کے مد بچ کم زے راکا گی دا پی جنی. غیر قرت ویون کی خلق ملیانم پی نپوئی ملا دیر کتابوں نے ویل میں نپوئی تا سو گورا الحمدللہ رب العالمین الرحمہ غیر المغضوب علیہم ولدوالین اواز ولدوالین کتابوں نے ویلی علمائی و دا قرآن زان لعلم دے چا غینی ویلی دا قرآن حروف نبی جنی پا دے دروشت کالا دے دا پارا او لگے دا چا دا شے دا دی خلقو پا رگ و ریشک راسیخ شی زکا چا دا نظام با تر قیامت پوری بیا چلی خمخ کے لار شلن الحمدللہ رب العالمین وے اور پسی وے الرحمن الرحیم نا الرحمن دے الرحمن الرحیم دا الف لام دی پکی ولی پریخ ہوا کہ دا الف لام قرآن دے نو تاوے لو ولی نا کہ قرآن ندے نو پکی لکلے ولی دے اصل کی دے الرحمن الرحیم منگو سنگو ویو الرحمن الرحیم کہ دا الف لام قرآن دے نو پکی تیوے ولینا او کہ قرآن ندے نو پکی لکلے ولی دے ذکر چھ غیر قرآن خو قرآن کی ندے لکلے ویل دا سا دا منطق خبری بدبخت دا منطق خبری ندی دا دا قرآن خبری زمخ کے لارشا خاتم وے خاتم پا معنا دا مہر معنا دا مہر مہر علا پشی لگی چلان دے اشے کامل شی بس خدا پی پوئی گی جتا سو مہر ہم پیجے نہیں کنا پیجے نہیں یا کنا جی دا کسڈب ممبران خوب ہم لی دلی دا کونسلران چی دی دا چواریان و جمعداران دا پیجا نہیں دل خوب ہم چرے درخواست وروڑی نو دمیو دا بادر دا سبیدار گوندی و مور ساتلی کرا جی نو آغا پی مور در تاوی و دری کی نو آمور دا مانائی چے داستا درخواست مکمل شو چٹائے ہو گورا ڈاک خانے تا چلارے شنو مور پہ آلے لگی چی اول چٹائے بند شوی خات کتابت پکی مکملی نو ڈاک خانا پہ مورو لگی و مخ کے روانے باہر تقدیر دا مہر مطلب دائی چی داشے مکمل شو کمپلیٹ شو بند شو نو کا خاتم پہ مانا دا مہر وی نو دا دے دا مانا چھ دے یو لک سلیری ذرا پیغمبرانو سلسلہ چرا روانوا رسول اللہ دا گے مہر شوا بند شوا دین رستو ببل پیغمبر نرازی تاسو خیال رہا یو لوئی حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما او دے یو لک سلیری ذرا پیغمبرانو مثال دا سے دے لکہ یو کوروی بالکل مکمل مکمل کوری او آغی کے دی یو خخت زی پاتی وی دی یو خخت نو یو خخت زو ما نو چی زب آغی زی کی خویشم
کور مکمل شو د نور کار گنجائش پکې نه دی پات. تاسو خیال راغئ دا د پیغمبر فرمان بل فرمان دے د پیغمبر انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد. ز خاتم النبیین لا نبی بعدی ما نرست ببل نبی نرازی. اس عربی گرامر کے او گورے لا نبی لام پہ سلور قسم رازی عربی کی لا نفی دے لا نہی دے لا مشابہ بل ایسا دے لا نفی جنس. اس دلتا دا لام چی دے لا نفی جنس دے لا نبی بعد لا نفی جنس دا مانا لکہ زویم چلا رجل فی المسجد پا دی جماعت کے سڑے نشتا نو چیو طالبم پکیوی نو زما دا خبر اب رشتیاشی ہاں خبر اب ہوئے گئی چیو طالب پا دی جماعت کیوی او زویم چی پا جماعت کے سڑے نشتا نو رشتیا بشی. او سا بیلا خبر دا چی زمونگ دا پاکستان خزی چی دی چی پلار روانی گیری والا او گوری اوے خوری سڑی دی اوے سڑی نی دی شیخان دی دا پاکستان خزو تا سڑی شیخان اڑو سڑی نخ کر دا مونگا ور تا سڑی نخ اوے سڑی دے سڑی نی دے ملا دے یعنی ملا سڑی نی دے چی دا دوی گندی اجڑایی اغا سڑی دے. تاسو خیال را رہے مونگ چی کم ملکی اسی گو دے ملکی گیری والا یا پرتوگیا چولے یا کمی سے چولے آ سڑے نہ دے. لیکن عربیت کے گورا لا رجل فی هذه المسجد فی هذا المسجد پدی جماعت کے سڑے نشتا سڑے نشتا یو طالبم چپکی دا جملہ نہ صحیح کی دا الفاظ نہ صحیح کی. تاسو خیال رہا یو سڑے نشتا اس لا نبی بعد زمان رستو ببل نبی نہیں دا دے دامانا چھ نبی نامی نمان رستو بنی. اس ور پسے پیغمبر بھی آوئی چھ ولا رسول بعد مان رستو ببل رسول بنی خلا نبی بعدی کافی ہو. اس رسول اور نبی کے لگ فرق دے نبی عام دے اور رسول خاص دے. ہر رسول نبی وی اور ہر نبی رسول نہیں. رسول اگے تو آئی چاہ آن نبی ہم وی او قانون مورسرے اگے تو رسول وی نبی اگے تو آئی پیغمبر وی قانون جدیدہ ورسر نہیں دیتا نبی وائی. نو رسولان کل 300 پاس لگ بگ دی او نبیان 124,000 دا نبی کار سو دا نبی کار داو چھ دا رسول نرستو با بیا نبی پیدا کی دا نو آغب دا آغا رسول دا دین دعوت خلق تاو لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما دا امت علماء دا پشان دا انبیاء دا بنی اسرائیل دی لکہ بنی اسرائیلو کے با نبیان دا رسول دا دین دعوت خلق و طور کولو دا سے زما دا امت علماء دی. اس علماء خو ار زمانہ کے لوئی خلقی او دا دین خدمت چکم علماء کرے دے دا غی مثال دنیا کی نشت. اس اب یلا خبر آدھا جی پاکستان کے سلگ ڈیر منگ کے بدے زیاولا کے سملے میں سملے تم تلی خو دا یاد لرائی چھے کن پس بگا ندرنی گی دا یو کس نیم خویدو را خویدو سرا دا دے دا مانا ندا چھے دا ملک نا علماء رکھ علماء سمجھتا بیا بموی علماء حق پہارا زمانہ کی بوی او اغا دا چای او مکولا دا آفرمائی چی دا تصور مکوا
چه زنگل بوی او زمری با پکی نی چه زنگل وی نو لازم دادا چه زمری بم پکی چه دنیا آبادی نو علماء حق بم پکی وی یکا دکا خواه که دو سرا دین بانده فرق نپریز تاسو خیال را گئی نو ارداؤ چه علماء کم خدمت کرے ولا رسول بعد علماء پشان دا انبیاء دا بنی اسرائیلو دی نو دا نبیانو کار بداو چه دا رسول داور پیغمبر دا دوارو انسدادو چه لا نبی بعد ما نرستو چه نبی نامی آبا نی ولا رسول بعد او ما نرستو چه رسول نامی آبا نی نبا رسول ما نرستو رازی او نبا نبی ما نرستو انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی اب تاو اللہ شاہ بخاری دی اللہ غریق رحمت اگا چه وفال جوالو نو او دس کولو او ایچ لاس می درون شو نو پوی شم پزان چه فال جوالم نو ماوی چه انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی دا لاس با میاسم بیا کار نکی خوچ پا آخر وقت کم پی دا نقشے جوڑے کم چلا نبی بعدی ولا رسول بعد عزیزانو ما توئی چے دا تا منگ سر دا قواعدو خبر مکوا منگ قواعدو نپوئی مال کم سرے چے دا کم جب قواعد نپوئی گی اغا سڑے بیا پا اغا جبا نپوئے گی پاودس تنپوئے گی الرحمن الرحیم تنپوئے گی بے بے داغے زیر تنپوئے گی لائی نفی جنس و نفی نہی تنپوئے گی بس خوچے ولدا باس با ملتوی کو چی ملتوی کو دا ٹیکہ دار پلار ناس تو کو تک پہلاس ولو ٹھوٹ واڈی اس پی غرس چوے والے ما مزمانا مزمانا دی میرے پتر نو کافر بڑھان دن لار آغا سڑے او سمجھون دے دے خدا بچ کو دا قادیانی تو تا سو خیال را گئے ما یو خبر اکڑے والے چھ پارا زمانہ کی حکومت ولی دا قادیانی سرپرستی کئی ولی رمضان تے کئی دا دوی دا پوپان چی دی رمیدان تای که چی باسو کو که دوی دا ثابت اکڑا چی مرزار اشتیا پیغمبرو نو چرتا چی مون یو لک سلیر زر پیغمبران منو نو پدی یو منلو خوزمون کور نورانی گی دا بم پا کیو منو کن یو لک سلیر زر ما منلی دی نو دا یو بولی نمانا و دی رمیدان تا که چی باسو کو سر خبری او دا یو خبرہ میں پاڑا چنار کے کرے وا چی دا شیعہ را میدان تکی کسینہ والو کے جنتی نمونگوالی سینہ انہوہو دا جنت دا پارا دوی کمی سو بازی مال مونگوار سر پرتوگمو باز ہو یو شیعہ برا تخائی چی پا شیعہو کے دا جنتم دا دی غریبانو خواختے چی سینی پا والو والو بیڑی زان لگر ککڑا سینو ندا دا تکے والو زی وین پیراماتی و زنزیرونو جنزیر زنی چی دا غریبانی کئی مالدار شیعہ او دا شیعہ مولیان خالی پتورا جو بزان خلاص کرے او یو سپیر زان لنور کئی نو دا جنت ستاسو دا شیعہ و دا مولیانو بدی شی یا دا دے مالدار و شیعگانو بدی دوی خالی دغا دغا چل کئی جلوس کی روان او دے غریب و پزان رئی خی آغریب و شیعگانوی واللہ دا خبر خوی ٹھیکو کڑا مریاد دا مریانم کمی صبح سی یا تاسم زان مواحی خدایم بیڑا نرکا بس قوم رو چت شو مریانو تیوی چی یا با کمی صبح سی یا منگم زان نو پا مائے مارشاللہ کے صحبہ کیس دائر کو مارشاللہ کے چی دا شیعہ کے تفریقہ وا چولا پلانے مارشاللہ والا دل تما پا سرال ویتا با دی کیس دائر شوی دے مال رمیدان تی کئی کرے رمیدان تے کی دا تور جبو والا سے بدا دا
کوبوی جو بیچ یا چوری زمین دا دیکی چی خبری ہو کزا پرشم ازش یکی گم چی خالی پسینہ و کال دولس میاشت آزاد گرزا کپ خروس ورے گی و کپ دروس ورے گی کانا جی پا دیلہ سورزو کی و سورزو ہائی ہوئی ہائی ہوئی ہائی ہوئی دغاو کا بر جنت تلاری ما سکار دے چی کال کل منزو نکواو کل جیلو نو تزاو کل سبیڑی غرکی گو کل دی مردار قوم سر دی واسطہ دا سو کوئی اگر دی قادیانے شما سو کوئی سشم پا دی قہر اختیو بس یو لسطہ ورز بزان کاکوک حاکوک حاکوکو تک جنت تبوی مزش یکی گو بس اکیز مارشاللہ والاو دب عربو نہ رو گواڑی علماء رو گواڑی سر صفائی بے ہو اس کو پاکستان مرتبان دے مرتبان دے سیب دا چارو تیپر دی پکے گازری دی مولائی دی نیموان دی پکے غٹی غٹی مگی دی ورشی دا گینٹا کر کے دا چارو دا غچی دی پکے دا دا مگی پرتی اسے پرسے دلے مگی دا اچار چڑھے ترسکون دے دے مگو خواندم پکی دادا مگیم پکی باتی پاکستان دا شہ دے سا آگا ورز پیر پگاڑو دتا اس لاغو دا سی بد قسمت ملک دے سیبا دا سی بد قسمت ملک دے چی سر پکی نیشتا بلے سر نیشت پا خبرہ نا پوئی پیر پگاڑو پکے ہوئے شریع نظام مرا والے ہوئے بیا بارا پھر قخپل خپل شریعت گواڑی دالا بیلا بلا دا سے سوکتے تو دسی قہر اخت نو ززکا کلا کلا ویم چی دی ملک علاج علاج بل نشتا سیوا دا دینا چیو کٹارے والا را پیدا شی او دا سرونو قلاگانی جوڑی بل علاج اب بے ضمیر قوم تے اس پرید چ راضی الیکشن دے سوک بد گڑے زوئی پسی روانی سوک بد خری زوئی پسی روانی سوک بو پشنو چایو خرسی گی سوک بو پتورو چایو خرسی گی سوک با سے دا ڈم تو تو زوئی وی ہا کو ہا کو اسی پرشکا کے سور کا غریب لکدا تا دا قوم تے پی جنی نا دا قوم باندے خٹ کے دلی اوری جی اوخرا او لارے تے اوخے جا وہ زما وعدہ دے چگے وہا یہ قوم تو پدی جنجونو کیوں گوری پدی ودونو کیوں گوری پاس لارے تا ڈول کیوں خی جی دا قوم ور تا گڑی گی زمون خزی چھ پلارے کی کینی او پا جنگ روانی لاسونا نپڑا کی پلارے کی نگڑی وعدہ دے چاہ دے او گڑی گی سوکا دا بی زمیرہ قوم دا دی علاج بل نشتا پار سرک روانے دا سرونو ڈیری پراتی دا بالا دا سڑی زامن کی نکی گی ہم عزیزانو ما مرگرو سباش پیلاو بل سباش پیلاو اتوار پورز مازیگر قصخانہ کی جلسہ دا مرگرو تمیوی چی چالا جو یا جلسے کے دا ازلی بدبخ قوم مشرانی اوگورا سبوئی لگیا سبوئی بدے نبوئی گی جدا دا سوئے زمون خلے دا خری کنی دی خری لے چٹیز ورشی اچھی یا دا نگوری چھ دا زیدے ہو کنا دے پلار روانے دا نگوری جی جماعت کے ولاریم خوچے سوٹی ورشی را پری زمون خلے دا شے نہ موقع گوری نہ محل گوری نہ وقت گوری نہ دا وقت مقتضیات گوری دعا علاج یا دا مل قانون قرآن و حدیث شی زوگورم چھے دا قرآن و حدیث دا مل قانونی او زمان لاس کے زور راشی تا تو اوہ ما چھے دے ملک دا قدیانی توب ناما سوکا لی
دے ملک مانا غیر شری جلوس سوک رو باس کابل ہو گو رہی کابل شرم پکار دے پاکستان تا شرم دا پرتگیس تلے و شرمے دلے مل دا دا بے غیرت و اڈا و دا بے غیرت و ڈی کابل ہو گو رہی دمرا گن دے ملک و دمرا چاپ کی دا غیر مذہب نم اغستے خو شیعہ پکیو قادیانی پکیو عیسائیان پکیو ارگن پکیو مجالو چچا دا امام ابو حنیفہ دا مذہب نسیوا بلا نامہ آغستے رہے کینی ورکی دے کابلیانو لقرآن چتا سو کرت کولے شو دانن دلتا تا پادیرہ ہائے ہوئی جوڑ شو سچلو شو ملاسے وہی دوائے اکڑا دوانیشتا بیاب ہائے ہوئی جوڑ شو سچلو شو ملاسے وہ اسخاتی ہوئی شلو اسخات نیشتا دا کرت چا پا کابل کی کولے شو چه دا خپل مرگ پستر گولی دا ملام غلیو پیرم غلیو میام غلیو سیدم غلیو ٹول کرت چانش دا زیر شان راوالا ترو سپورے چا کرت کولے دلتا خواہ ازادی دیس ہے ازادی دیس پیرانو گورا سے جون ورتا خلق پسیدو پراتی دبلے و باجے ورتا غگی خلق رازی تا صدا تماشاو کئی چرتا پیسے والی بیاغا مشر گدی نشین چناتی گدی نشین پی جنائی گدی گدی خریتا وی پیند کو آ پیسے بدا سے والی نزا سے پسل اور بولی بولی بزی زی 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 ناغتا بسیدہ ہو لگی بیاغا غلق پیسے ہو نبیاغا ڈم پسل اور بولی را روان شی ڈم نہ وہ پسل اور بولی رازی نہ پھر تب سجدہ ہو لگی وغیرہ نہ باپ ایسے والی اور ڈم بے اسی آ دبلو باجو سر بیا کی دادا اور ادو درتا نہ دا زما دے علاقہ کی ماں پخپل وڑ کوالی کی اس میں اندر تو خیم خلق اور تسجدے قبر نو تہ لگئی قبر اور سنے چکی گی درے درے اور سے پکے دبلی گگی گی اور باجی اور دبڑائی گئی تو وہ ہے چت مشرانو پا قبر درے درے اور سے سڑے ڈمان کے نہیں اگر خلق و تم دا قوم وردی ہو سجدے ورت لگی دا سا خلق دی یا دا بنی آدم خدا ہے دی پدوی اگر ٹوگا کے راولی چا اگر یو چرگ پاتی نشی ٹوگا کے چی راشی ٹوگا کے دا چرگی بوئی ورکشی دی خلق باندی ٹوگا کے پکا دا دی انسان بچی لی دی بے دا غولو بڑا کی اگر تب اولیاء ہوئی اگر تب بزرگ ہوئی اگر تب سجدے لگے مزدوری بے کری مزدوری گینتی او بیلچی بے والی بچی بے نہاری او دے سنڈالا بے وروڑی شکرانہ بے اور پیش کی آبے پجیب کی واچی دعا کہ جی خدا دے کر خدا دے کور وران کور دے وران شا چی کور دے وران شا پیغمبری خصلت داو پیغمبر خدا سے ہو دے خواہو گو رہی لنگ اس لئے دلے چاوالے لنگ روڑ چھ لنگ روڑ نو حضور علیہ السلام اگا اتڑلو زوڑے لرے یہ صحابی راگے وے سیب دانے وے لنگ ما تا پکار وے خواہ کور تلاڑو زوڑے بیا اتڑلو نوے راگے اگلے صحابہ ور تا پا غصہ شو چھ دا سکے دا حضور لنگ زوڑو اس لئے دلے او تا تی واغست حضور تے ہوئے حضور وے نا ایسار وی دے تا چھ پخپل زان بل لفظ فوقیت ورکی پخپل زان بل ورکی دا دب خواہ خدا کر صحابی چھ رونی چھ ولی دے دستی اوکر ویل پا خدا قسم کا دے دا پارا میں لنگ تے گوختے چھ زی واغن دا ما دا دا پیغمبر بدن پورے لگے دلے اوم غرض میں داو چھ زکل مرشم او دا زما کفن شی پیغمبر بدن پورے لگے دلے ہو کہ دیشی چھ دا رسول دا بدن پا برکت ماتا پا قبر کی نجاتو شی کور تراغے روٹائی نشتا روٹائی دم رہندی دور بشو روٹائی بی بی آئیشہ روٹائی یو قجورے پی دا پاسا کی خسیب نور چکو نشتا ورتیل بی بی پام کوا دا لاندے روٹے دا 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 پاس پہ ترکاری دا سرکش تا لگا ہون وی کم کور کے چی سرکوی
او دا کور والا وی چې زمون کور کې لاور نشته دا کور دی خدای وران سر کې سره اٹھای قجوری سره پیغمبر خدا شان وی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ما خود خور تیلو دیوانہ لرما اوستا کور کے چراغان لگے دلے زما زیدانو عرض دا ہو چی محنت مشقت دا پیرم دے پرونه خبر ارتا کوم یو لوی وفد را پسی را گئے دا سڑے اس چندہ کی دا زمون دو درے جلسی چی دی عزیزانو مونگ تول مرد خدای سوال پو بوج رندی گرزو دا چندہ آگی جلسو دا پارا دے لگا دیرہ بور کوئی پرونه خبر ارتا کوم پرونه یو وفد را گئے دا پینڈے نا ما تیوی چی تا پس را گئی خدمت وائی ویل دا مولانا روم سوانح او آغا چی کم معجزات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا نظم کی ویلی دی دا یو گھنٹا با یو ریل مونگ تراکی نو 50,000 روپے با اس در کو 50,000 او بیا دا ریل چی پا ٹی وی باندے رازی نو دا یو زل چلے دو با 50,000 روپے تا آلی دا خطا سو لویا میرا بانی مارتل خبر آو رہی پا آغا خدا باورو کئی چی دا دنیا پیدا کری چی 50,000,000,000 روپے را کوئی چی دا مولانا روم یو شیر در باندی پا ٹی وی کے خرس نکر یو شیر ز محنت کشی ز تاجرم مزدورم ز پخپل لاس روٹائے پیدا کولو والا ہے ز دا ملاتوب پر روٹائے او دا ملاتوب پیسو تلاس میں نیسی دا مولانا روم یو اختب 50,000,000,000 در نکر بیر چه اوکڑا مال بوتل اس کے نور میزت پخ پلاس کے دے او پینڈائی تروانے گی ویل مونگ با بیارازو مال آسی آر وقت رازی او دی کار لچی رانش پر انہیں خبر عزیزانو دنیا کے ضمیرم چشے دے غیرتم چشے دے ایمانم چشے دے قانون او قوت راغ لاس کے تو گورا چپ پاکستان کے سوک ناما وائی ناما تاپ مخ کی مثالوں نہ موجود دی عربو کیوں گورا ہے دار مذہب خلق پکشتا کڑت سوک نشی کولے کڑت چی قانون سخت سزائے سخت پا بیت اللہ شریف ورو خطر تختای دا حکومت الٹاولا نو پا دی چلے الٹاولا چی دا بیت اللہ بے احترامی کن راوینی و سرونے تی قلم کدش پیتو کسانا فوٹوان اولی دا تاسو پا اخبارو نید سر تی قلم دغا سی در تیو چورا نیسم او سر تی قلم کم تو گورا چی پٹول پاکستان سڑی و بطویی گی کنیتوی یو خسو خزی رانی سما او پا دی خپو کی ور تا پڑی اچو ما پا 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 ٹیکٹر پورے تڑما چھے ٹیکٹر مخ کی منڈی ہوئے دا اور پسے پسرک راک کلے کی چھے کم خزا بار رہوا تا دا چلوار سرکوں تو وہ گورا چھے زمانہ خزا بیا بار رہوا اس کو صحبہ مونگ ٹول دا دبلو دا لگان حکومت چھے دے دا پیرنگی حکومت دے دا پیرنگی حکومت دا پیرنگی قانون دے دا پیرنگی نظام دے دا پیرنگی خصلت دے دا پیرنگی آزادی دا ترو سپورے پدے ملک خزی تا دی کڑت کڑے نی چی تانے تلار شی او خزا دی ہوئی چی دائے زیادہ پکارم تانے دار بتا اوڑا بھئی اوئی بچے ہو گورا دا مستورات تی اس خو خزو تا چی مستورات تی انہوں نے ٹول مکشوفات شوئے
کم زیادے چھ خزے بربن نکو کم زی نراغ دے چھ خزہ بربن دے نراغ دے چھ خزہ بربن دے نراغ دے چھ خزہ من پا دے بالا مانے کسے بچے گورے و تکور دے اوران اتدا امیر سے پتو پاو لگی تو خو دیر بائزت ہوئے تو خو دیر پردہ پوخ ہوئے پچھ گلائے ہوا ہے دابا مخ کیوں سے بلیڑائے بور پسی رہا دیتا نایتا جو منگا پختانا اولی خان پیرا پاسی ہوئے منگا پختانا منگا پختانا پختانا کم دے دی پرسن پا دی ملکی دا پختونو مالی پختانه خزی طول او راز پردی بادو نو یا پختانه دی پختون خواهی تاو چه ده چا خزی تا بچا کاغاو که تو سر بیوله ده گوله نیشانه گوله پختانه خواهی اوز پختون ده چه لوری شپا بار تیره که ساوی چرته تلیوی سویله کرا اوز خدای آقا بر سویله کرد کلیو که سویلی کرد تلیو اوز پختانه ورشی او گوره پا کابله که دا سلیم آگانو سر دشپی یو بجا ادره گا مرونو اللہ سرخ خوب کرده و خزا یوازی دا سلیمان را روانی یواز لونه یوازی دا سلیمان را روانی پختانه کم دی از خلا رسی روی و دل هوا ہوئے که پسینا گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں وہ یا غور زلارے چا خولے بد گلاب غندی بوئی کولو اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں اس کا عطر مگے ام دمینی بوئی بتی در خلق لارو نظام لارو اغا خز لارو اغا سڑی لارو طول نظام تبا بارا لارز داو عزیزان چه مرزائیت یو فتنہ دستا پا دے ملک دا فتنہ با دا سکی ٹکش چه دا ملک قانون ٹکش دا مرتدان دی مرتدان دی او مرتد دا پارا اسلامی قانون دا دے چو بے نیسے او درے ورزے بے پہ جیل کے واچھے او ورطبوے چھے ٹکے گے کنا کپ درے ورزو کے توبہ ویستا خو ٹک دا کپ توبہ ویستا بار بے روبہ سے سرونا بتے قلق بس خبر خلاص ہے صفائی بے ویشی اس خوار حکومت چھے رازی ما خلا بندی ما باندے پابندی وی او ددوی سر پرستی کوئیٹی تازت تلیو ابل اورز کوئیٹی خلق و مطالبہ داو ختم نبوت کانفرنس صفا خبر دا قادیانی پا جماعت با بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں لکھے بالکل بے نہیں لکھے قادیانی با زان تا پا ووٹ کی مسلمان نلی کی دا مسلمان نلی دا قادیانی پا جماعت با منارہ نئی منارہ چی سوک پی تیروزی نا چی گینی دا جماعت اسے کوٹا گئی بھئی کدن نا پا کسا کئی کئی قادیانی با پخپل زیبان دی جماعت لفظ نلی کی مسجد تکے با پی نلی کی انجمن با پی نلی کی لکس پی نوڑای قادیانانو کی اغی اخپل زیبان دی انجمن لفظ لکلے انجمن انجمن پی نلی کیاو کا درمسال پی نلی کیاو کا عرض کلمہ با پی نئی لفظ مسجد با پی نئی او منارہ بے نئی قانون راغ ہے بیا بدا خلق چی پا ملکی اسی کی زمیان بھئی زمی دا مانا چی جزیا باور کئی
د اسلام په ځمکه د ګرځېدو ټیکس به ورکوي. ټیکس زمینی دیتا وای چې ته د اسلام په ځمکه ګرځې ته به ټیکس ورکړي. خو دا باله کېږي چې قانون بدل شي. د دوی اسلام څه دی؟ اوس بیا د حج ورځې رالی حکومت به وایي دومره خلک حج لیږي. تاسو راشي دا د حکومت حج ته لیږلي وګورئ کروڑپتیان پکې تلي پروسا کال ابل کال لا بل کال لا بل کال لا بل کروڑپتیان لکپتیان دای پکې لیږلي حج له خلک لیږل دا اسلام دی. مسلمانی بچه حج ته لاړې مسلمان شي. حج لا اته الله شاه بخاري ته یو سړي وویل زه ستا په ځای خرچ کوم حج له دلیږم. اے والله کې ورش نظم ولې نه ځي؟ وی حج ته چې لاړ شم بیا به مدینې ته هم ځم کنه. ویلی وی مدینې ته چې لاړ شم د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضې ته به هم ودرېږم کنه. ویلی ویل ما ته به رسول الله وایي چې او لعنتي په پاکستان کې قادیانان زما په مذهب چکونه لګی زما نبوت تباه کړه او ته تیرالی دلته ماته ولاړې. والله که رسول الله ته تر هغې ورشم چې د قادیانانو خاتمه مې نه یې کړي ټال عمر یې تېر شو لانړو مړم شو. دا جان ما جان خدای قرآن ته وګورئ. دا اوس روان دي صاحب ګلونه دي موټرې دي یو هېڼ هېڼ دی اولادا قبائلیان چیزی صاحب روٹی دیو روٹی خلاص دیو یو غیما دا چراشی بیا ڈزی دیو روٹی دیو خدای تو گو رہی دا خدای دا خدای بندگا سا شرمولم دا دی دین نجوڑ کی او بیا چی دا آج نراشت سا بلائش دا حادر نجوڑ کی. آج خبری نشتا خبر عمل کی دا قانون را وستو دا ټول ملک به صحیح مسلمان شي چې زور او قوت ته په لاس کې راځي. زور او قوت نه خوار او شرمېدلی یو او شرمېدلی به مرو او په قیامت کې به شرمېدلی خدای ته ولاړ. زما عزیزانو عرض داو په قرآن دلائل یو فتنه پکې پرویزیت په دې څه دلیل دی چې قرآن د خدای کلام عزیزانو یو هغه دلائل دی چې کوم قرآن په خپله ویلی دی. قرآن ویلی دی قل ان کنتم تحبون وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورة من مثله کتا سو په شک کی ای د دې کلام نه چې کوم الله نازل کړی دی نو راوړی یو سورت په مثل د دې یو سورت داسې جوړ سورت ہی جوڑ کو ولی نہیں سی جوڑو لے جوڑ کئی دی سورت پسی والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود دے پسی سورت جوڑے چھو والنساء ذات الفروج پسی دا علماء پوئے گی ددی دا سی مثال دے لکه یو سړی په خبر کې وای چې دا رحمان بابا څه نیغ نیغ کوي د دغه د کلام زم جوړول شي. آنن ندرې سوا کاله مخکې تیر شوی دی زم داسې شعرونه جوړول شي. یو ملنګ هغه ورته ویل جوړول شي جی بالکل ورته ویل جوړ کړه د پسې چې سر زما سامال زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما وی دی پسی جوڑ کر او صاحب بیو گفت سوی وی چرگی دی چرگان زما چرگی دی چرگان زما گرزی پڑیران زما چرگی دی چرگان زما او گورا جوڑ میں لکتا دی اس دلت عقل فهم زکاوت پکار دے چی کجا سر زما سامان زما
زار شتر جانا زما سر زما سامان زما سردار کونین مراد کجا دا شیر او کجا چرگی دی چرگان زمان اندازہ کون رحمان بابا ہوں دی کلام با پا پختو جبا کی تر قیامت پوری پختون دنیا جوڑنی کی ایو قصیدہ ہے دا وے اے عاقل وگو لی سماتا مرگل نپری دی سڑیخ پل رزاتا دا اجل سوار پا تخت بدل راشی ناگہا نبتالا شوائم تا تا دا اجل سوار پا تخت بدل راشی ناگہا نبتالا شوائم تا تا دیرے ما تکڑی مرائی دا خبر جنو تکبیر ڈیرے ماں تکڑی مرئی دکبر جنو چے دکبرا بین لدل ہی چاہتا بادشاہان دیوارا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پسی داراتا پجون دلے تو باو باس رحمانا چھے قیامت کی شرمندہ نش مولا تا دا کلام ورز دی تیرا پشو مکرش پل خوابا خدا بکل یادوی خان خرابا کپوئے گی پشتاب شتاب دیت لدی غافل مشد دے دہر لشتابا پہاغے جہان بسرنگ جواب ورکڑے چپدی جہان عاجز یہ لجوابا دکا غاس پا کشتائی سیل بکڑی ترکما دا کشتائی بدی مر گئے کاندی غرقابا چی افتاب یوانی زشی بیا بسکڑے اس چی سوری لردرو میلے افتابا پا ازار دا چار عزی مشی رحمانا کخلاسے پا قیامت غواڑی لعذابا چی بلبلی پا کلوی بوستال سکرمان بی میوی بسروی قد خیرامان سکرمان چی علاج میں دا مرس کا ولی ناشی افلاتون غند حکیم دا یونان سکرمان نن سبا پتی خالی منگولی درومو نارے تکبیر تاجو تخت و ختم نبوت شان صحابہ نن سبا پتی خالی منگولی درومو کا بادشاہی دا اورنگزیب او شاہ جان سکڑما دا گناہ دریاب لاؤ کملو یا خدا آیا ز رحمان بد ما شرپ میدان سکڑما ما پتا پسی داستی نے جا میں رنکڑی تلابیا پا ما گمان دا نامو ننکڑی ما پتا پسی داستی نے جا میں رنکڑی تلابیا پا ما گمان دا نامو ننکڑی اس اثر دے پسنگین خاطروں نشو کہ ہر سو میں مسلے در پسے لنکڑے تو پا عشق علماء در اغجن بولا تو پا عشق علماء در اغجن بولا کہ یو بل ہم حسے ما غندے ملنکڑے عاشقین معشوقی تسپینا لار دا تداسپینا لار و ما و تگڑنکڑے دادی سوک تر سنگ ناستی نپوئیگم چی خبر در رحمان سرپ جنکڑے دا آغا درویش آغا فقیر در زمانے ہو کور بناستو کور نب بار نتلو ما
د درویشانو برکت ګوره ما 15 منټه هم د تقریر کیسه ګډه وډه وا کور بناستو کور به بار نه وته رور دا پوه شو چې زما د خزی سره د تعلقات دي جو خزی ته وی ځان مان جوړ کا لاسونه سره کا شونډې سرې کا په سر ګلونه وټومبه مونږ به پټ ناستو ته ورته روزه که د ده حرکات خراب شو نو بس مونږ یې مړ کوو خزی شونډې سرې لاسونه سره په سر ګل ټومبلی راووته رورې او سړي کینولي په ډیوډای کې پټ چا راووته دته داسې ودرېده ده ورته داسې وکته ورته وایي نن د نوي شراب څکلې دي پوهېږم نن د نوي شراب څکلې دي پوهېږم په رخسار دي ګل ټومبلې دي پوهېږم علامه زما د مرګ نه ده نور څه دا رقیبان دې را بللي دي پوهېږم نن د نوي شراب څکلې دي پوهېږم په رخسار دي ګل ټومبلې دي پوهېږم علامه زما د مرګ نه ده نور څه دا کب دې چې دې خط په ملال ولما دا دې زما په باب لیکلي دي پوهېږم که هر څو لاسونه سره کړي په نکریزو دا دې زما په خون لړلي دي پوهېږم رقیبان زکه تیرې په رحمان کان دي چې تا خوا پورې نیولي دي پوهېږم سادرې پوګوا چول رو ډیوډای کې ورته رور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته ځي دی ورته پرېږده نشي د خانانو غریبانو سره کلي نشي د خانانو غریبانو سره کلي چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن هغه ورځ تر مرګه پورې بیا کور ته رانه اجی بدر ته وویم ویلې مې نه دي د ده قبر جوړېده د ده قبر جوړېده نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندې د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د ترالې غلې یو خوشحال خان خټک ترالې قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تور سين ما تم لک سوال جواب ما ته وی چې سبا بیا مولانا